جی ویورز، آج بڑی ایک افسوسناک خبر کے ساتھ میں آپ کے سامنے آیا ہوں۔ کرک کا ایک ہاسپٹل ہے جہاں کے ایم ایس بالکل کوئی فرعون بنے ہوئے ہیں۔ اللہ جانے ان کو کس گورنمنٹ نے یا کس نے اتنے اختیارات دیے ہیں کہ وہاں سٹاف کا ایک چھوٹا سا کچھ پرابلم ہوا تو جو میڈیکل سٹاف ہے وہ ان کے آفس میں گیا اپنے احتجاج یا اپنی بات کو ان کو ریکارڈ کرانے کے لیے، تو انہوں نے وہاں جو بےزتی کی ان کے ساتھ اور توہین آمیز رویہ اختیار کیا، وہ کسی طرح سے بھی اس مسلم معاشرے میں اور گورنمنٹ آف پاکستان میں اور ایک انسانیت کے ناطے سے کسی کو بھی زیب نہیں دیتا۔ انہوں نے نہایت بیہودہ الفاظ استعمال کیے اور پھر میڈیا کا ناجائز استعمال کیا۔ میں بھی میڈیا ہوں اور انہوں نے میڈیا بلا لیا اور ان لوگوں کو پریشرائز کیا۔ انہوں نے اس بارے میں سٹاف نے کیا کہا، آئیے ہم آپ کو یہ چل کر سناتے ہیں۔ ریسپیکٹڈ صاحبان، ڈی جی صاحب اور سیکٹری صاحب، یہ ابھی جو کل سے ہمارا لانجا چل رہا ہے جس کی وجہ سے ایم ایس کی نازیبا الفاظ کی وجہ سے جو ہمیں گالیاں دیتا ہے، ہم باہر نکلے اور ہمارے جو صوبائی لوگ آئے تھے ان پہ جو اس نے ہاتھ اٹھائے، غیر لوگوں کو آفس کے اندر بلا کے آؤٹ سائڈر کو ان کے ساتھ جو بدتمیزی کی ہے، ان پہ جو حملہ کیا ہے، اس کے خلاف ہم مذمت کر رہے تھے۔ ہم نے نہ کسی میڈیا والے کو بلایا ہے اور نہ ہم کوئی احتجاج کر رہے تھے۔ ہم جرگی کی طور پہ جو ہمارے لوگ آئے تھے ایم ایس صاحب کے پاس گئے تھے کہ آپ ان بچیوں کو کیوں تنگ کر رہے ہو، تو اس پہ اس نے اٹیک کیا۔ اس کے بعد جب ہم باہر نکلے تو اس نے خود پولیس اور میڈیا کو انوالو کر کے یہاں پہ بلایا کہ جاؤ، نرسوں نے میرے آفس پہ قبضہ کیا ہے۔ تو سیکٹری صاحب، ہم نے کسی بھی آفس پہ حملہ نہیں کیا ہے، ہم مریضوں کے لیے ہے، ہم آفسوں کے لیے نہیں ہے۔ ہم سروس بھی دے رہے ہیں، کل سے ہم یہیں پہ کھڑے ہیں اور یہاں پہ کوئی بھی بندہ ایسا نہیں ہے جو ہمارے لیے آیا ہو اور اس نے ہم سے پوچھا ہو۔ ابھی یہ اس نے ریلیونگ آرڈر کی ہے، نگت اور صوفیہ جو جنرل سیکٹری ہے اور ایک جو میں پریزیڈنٹ ہوں اس کی اس نے ریلیونگ آرڈر کی ہے اور پے بھی سٹاپ کروائی ہے۔ تو یہاں پہ جتنا بھی موجودہ سٹاف ہے ان سب کا مطالبہ یہی ہے کہ ایک دو کو ریلیو نہیں کرے گا، اس پورے ہاسپٹل کو یہ ریلیو کرے گا۔ اچھا، تو یہ ہماری اگر فل سٹاف کو بھی ریلیو کر لینا تو ہمارا مطالبہ پھر بھی یہی ہے، یہ اس کی ریاست نہیں ہے، یہ اس کی باپ کی جاگیر نہیں ہے، یہ ہمارے کمیشن پہ ہم آئے، ہم یہاں کے لوگ ہیں اور یہ ہمارا ہی ہاسپٹل ہے، یہ مریض بھی ہمارے ہیں، یہ ہاسپٹل بھی ہمارا ہے۔ اس کے لیے جو ہمارا ایم ایس ہے ہم نہیں مانتے۔ اگر یہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ یہ ایم ایس کی ڈیوٹی کو چلا سکے، ہمیں ایک پازیٹیو بندہ چاہیے جو ہمیں اپنی بیٹی یا بہنیں سمجھے، یہ نہیں کہ ہمیں لوگوں کو بلائے ہمارے لیے کہ یہ میری نرس ہے، آؤ ذرا اس کی نمائش میں کرواتا ہوں، جو ایک اس نے اپنے ساتھ بٹھائی ہوئی ہے۔ یہاں کے لوگوں میں ذرا بھی غیرت نہیں ہے کہ کوئی آئے اور اس سے پوچھے۔ کل ایم ایس خلاف احتجاج دا چې موږ ایم ایس چې دا هغه ډیر زیات سبو ته وایي چې هغه ته ځ الفاظ نشي استعمالوي چې داسې سړی دا چې موږ یې منټلی ها فزیکلی ها موږ باندې دا تنګی مو موږ باندې چې څه زیاړې وي چې څه خبرې هغه موږ ته دی کوي، منټلی مو ټارچر کوي، فزیکلی مو کوي، ډیوټۍ کې مو تنګی موږ پسې دامره ستړي کړي یو چې موږ دلته کې روت یو د دې وجې نه چې هغه پسې موږ هغې سره په خبرې په هر چیز ستړي شولو، هغه یې دې ول نه دغه قسمونه ښه خوري، په قرآن خلوص کښېږدی، ښې ته ښه پرېوځي خو به بیا دغسې کوي۔ د دې وجې نه موږ کنټینیوسلی ورسره واقع یو چې موږ سره د دا یا خو د دا ایم ایس ته بالکل لرې کړي، موږ دا ایم ایس بالکل په چار نه ده، ځکه چې دا یې دې سیټ قابل نه ده او دې وجې نه موږ دا ایم ایس ته موږ نه لرې کړي او موږ ته د بل ښه ایم ایس راوستی، هغه ښه داسې ایم ایس چې بیا داسې نه چې دې غوندې او موږ اوس چې دې ته وتې یو موږ ته دا غنر کوي ایز اے فیمیل چې موږ دلته کې وتې یو، مریضوں نے هم موږ سفر کیږي، مریضوں نے کیری موږ سفر کیږي او موږ ښه ایز اے فیمیل چې دلته د خپل کلچر مطابق چې کرک کې موږ ویلوړ یو، خپل کلچر مطابق موږ ته دا خوان نر کوي چې موږ فیمیل یو، موږ دلته ویلوړ یو، د خلک په مخ کې د موږ ویلوړ یو، خو دا موږ ډېر مجبوره کوي، دې مجبورۍ وجې نه موږ وتلي یو، خو دا د موږ مشرون چې یو تاسې موږ ته دا ایم ایس په سیټ کښېنوله ده، پته نشته تاسې ورسره میلاو یو یا څه هغه موږ ته لرې کوئ یې نه، په سیټ نوسته داسې پوښ په نوسته چې یو ځل یې ټرانسفر آرډر یې ښه وشول، د هغې خروپې د څو هغه عادتونو نه یې دي ټرانسفر ښه وشول، هغې باوجود هغه بیا روغلال په نوسته، سټې یې وړېدو په نوسته، سټې ایکسټینډ کېږي بیا په نوسته ویلی کېږي، خو دا یې څو وجې نه کېږي چې د لګیا ده، خو دا را موږ د پوره تاسې څه چالو کې موږ خو پسې ډېر تنګ شوي یو، کنی بیا موږ دغه ټول هاسپټل بندو، اوس خو موږ ایمرجنسي کورېج ورکوو او
چارخه کوو په 2 غنټې دپاره به موږ دا احتجاج کوو او کالي پټیه دا دي نه چې موږ پولیسو ټوله باندې کالي پټیه هدي ټولې تړلې دي او دا احتجاج به موږ جاری وي څو پورې چې څو پورې دا ایم ایس موږ لري شوی نه او موږ ته انصاف موږ ته نه کړه چې کومې موږ مطالبات دي پوره شوي نه بسم الله الرحمن الرحیم مو نوم نگت نشاط تا او زه کې ډي هاسپټل پریزیډنټ یا نرسینګ اسوسییشن طرف نه د نرسونو از نمائندګي کوم دا کیمه خبرې چې دي میډم صوفیا تو سره خبرې وکړلې نو موږ مین مطالبات دا دي چې ایم ایس مشتزیاړې کوي نازیبه ورډز یوز کوي او یای چې د معادات تا زه په کور کې دا زیاړې کوم هغه داسې زیاړې دي چې سړوي په مخ کې چې دای وځي چې هغه منی موږ دومره شرمنده یو چې دته موږ ارتلای نشو چې ویر شو دای موږ ته چې او دفتر نه وځوي نو د ټوله خبره خلاف موږ نه احتجاج کړم نه موږ هسپټل بند کړم موږ خپل سرویس ورکوال خو اره وړ کې د منټلی ډیر اذیت ورکړل دا غي د وجه نه موږ خپل وایني ټیم روغشتل ینګ نرسینګ اسوسییشن صوبایي لیول منی چې تاسو روشوي د موږ په مفاد کې ام اس سره خبره وکوي هغه چې کله پرون روغل دي سره خبره کوله باغې کې ظفر بوهاری نوم سړای د ټیکادور د غر چک شو د موږ ملمته لوس ورچواله دا چې د هغې موږ په شدید الفاظ کې مذمت کوو ظفر بوهاری موږ نه منو موږ یایو چې ظفر بوهاری د گرفتاری وشي موږ ملما د سوات ملما چې هغه موږ ته ډېر چې د دې خلک د موږ پښتنه نه کوله هغه د موږ پر ارغله د موږ پر ډېر قدردان وو او ایم ایس چې دا ایم ایس چې کوم ورډینګ یوز کوي او ایم ایس تای په خپل مشوره غوښته دا چې تر اوسه زه خو په ایم ایس پوسټ یا نور یې چې زه نه پېژنم دیس کې دای پېژي چې زه خو کا بیا زیاړه کوم یا چې تلوسه چم بیا خو به چې ایم ایس لوس ویرو چې ول ظفر تر اوسه مو په زویته خلک وایا بیا ظفر لوړ دا غي کسون په موږ په سر وستلې دي هغه نه پس بیا پولیس سرغلا بیا ډي سي ته کمپلین شو دا ډي سي ته د خبره کړي چې نرسونو مونږ په دفتر قبضه کړي موږ هیڅ ته قبضه نه کړي موږ خپل روټین کیر ورکو پیشنټ خپل ډیوټي کو منټلی ډیر زیات سټریس کیو پرونه نه یو وړ کې نه صحیح طریقې سره مړې پړلې ډول منځونه کوي شری دي ماشوم پرې موږ دلته لړو آیا د موږ په علاقې کې یو مشر نشته چې مشتروشي د موږ پښتنه وکي چې دا موږ سره سو شال موږ ټوله غلطي یو زه غلطه یا دا غلطه د 70 تعداد وړ کې غلطي دي او دا یو روغ دا دای په دې سیټ کې نه ولا دا اوس دای مت دمکیر لږی دې نه تنها بن کړه بان کته مت تنها د مو د رزق وعده الله تعالی کړي دوته د مو رزق په سرنګ بندوي ته یې سوچ د مو رزق په بندای ته خو خپل کرپشن کوي د دې هسپټل دوايي ورې په کلینیکونو کې لګوي ته خو د کرک علاقہ د تبا کړل لګیاي ټولو خلکو ته پته ده چې دا کیم نمبر سړای ده موږ صرف دا نه یو چې یو دا ایم اس موږ یو چې د داسې خلکو نه خدا رسول ته کسو د کرک مشرونو موږ ته بس عزت کوي موږ ته څه خوان دی لونیو کني موږ ټول اکټه نرسز موږ دا لیکل درکو چې موږ د دې ترانسفر کویا موږ د دې دوی نه صوبه سا چې دې موږ حق ته پر کیم سړای روشي هغه دای ډاکټر عرفان د موږ ته په خپل من ډي ام اس جوړ کړل چې هغه د نرس فیور کې دوه خبرې وکړي چې د نرس خروغي دی دای په غلطه دا سبې تا غدي لری کړاله دا کی خبره دو تو سیدای مستکشنه ولا دا پکې ما کې مرتکشنه ولا دا یا خو موږ لری کو یا خدای ته کې سیدای موږ نه لری کو یا موږ ریلیوینګ اډرونه وکړه هغه دی بای هند ډي جی ته یوړه نو ډي جی صاحب ته ودای خپل صفای ور کوي چې نرسز مو په چیز ریلیو کړلې او موږ ته هیڅ انفارمیشن نشته دا موږ کنټینیو خپل ډیوټي سوتو او ټول سټاف چې دا اوس موږ صرف 1 غنټه د پر عدالت کې ورواتی یو هغه د دې پر کچې تاسو په دې موږ علاقې کې داسې وی چې موږ ته روشي او د موږ خبره وروي د موږ خبره هیڅ څوک نه وري پرونه نه د دومره اپروچ دا چې موږ ته هیڅ څوک نرسي په دې علاقې کې صرف یو دای دا او سیکټری افیس کې پیسې ویر کی خبره ارچ پټه کی پیسې ور کوي کنه سیکټری افیس کې خبره پټه کی ټولا میډیا منه چې پرونه اکاونټ افیس ته بای هند یو ډال الته نه مشتا انفارمیشن روغلال چې تو سه سرسونه روډال نگا ته صوفیا والا سیلری اسٹاف جی ویورس یہ دیکھا آپ نے اسٹاف کی بات سنی ان کا احتجاج سنا میڈیا دونوں طرف برابر ایکول کام کرتا ہے اور ہمارے فرائض میں یہ بھی شامل ہوتا ہے کہ ہم حق اور سچ کی آواز کو آپ تک پہنچائیں میرا اس وقت کے پی کے گورنمنٹ سے یہ سوال ہے کہ آپ لوگ اگر ان چھوٹے چھوٹے مسائل کو بھی حل نہیں کر سکتے تو اس کو حل کرنے کے لیے کوئی ایسا فورم بتا دیں جہاں یہ لوگ جائیں اور میں چاہتا ہوں کہ اس جو واقعہ یہ ہوا ہے اس کی فوری طور پر مکمل انکوائری کی جائے اور جو بھی اس کے اندر مجرم ہے اس کو قرار واقعی سزا دی جائے اب تک کی رپورٹ اور ہمارے میڈیا کی معلومات کے مطابق اس کے اندر بری طرح سے
MS جو ہے اسکرک ہاسپٹل کے وہ ملوث ہیں اور ان سے سوال جواب کیا جائے، اور اگر میڈیا ان کے ساتھ ہے تو میڈیا سٹاف کے ساتھ بھی ہے، پھر ہم اس خبر کو اس طرح نہیں روکیں گے، پھر اس کی آخری حد تک جائیں گے، اور جو جرم ہے جس کا اس کو سزا جب تک نہیں ملے گی ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ ہم گورنمنٹ آف KPK سے اور وہاں کے جو یہ محکمہ ہیلتھ کے اکابرین افسران ہیں ان سے یہ ریکویسٹ کریں گے، خدارہ آپ کی بھی بہنیں بیٹیاں ہیں، انصاف سے کام لینا سیکھیں، ورنہ یہ لڑائیاں پھر آپ کی ماؤں بہنوں تک بھی پہنچ سکتی ہیں۔ کیمرہ مین عظیم رفیق کے ساتھ سعید علی باوا۔